دا حلقه ان اتشتم په خبر نتیجه دا په دغه کې د جمعیت علما اسلام امیدوار دی نورالم ایڈوکیټ هغه کامیاب شوی دی 1,03,391 وډونه چې دی هغه ستدي دا غیر حتمی او غیر سرکاري نتیجه تر دې دمه مخې ته راغلی دا ان اتشتم په خبر نورالم خان چې دی د جمعیت علما اسلام فی امیدوار دی 1,03,391 وټونو سره د غیر حتمی او غیر سرکاري نتیجو تر مخه دا وخت په لیډ کې روان دی او کامیابی ترلاسه کړې ده. آزاد امیدوار ساجد نواز چې دی 15,19 وټونه چې دي د هغې اخیستلو سره په دویم نمبر دی. دا د غیر حتمی غیر سرکاري نتیجه ده، ابتدایي نتیجه ده. دا حلقه ان اتشتم دا جمعیت علما اسلام امیدوار نورالم خان چې دی هغه 1,03,391 وټونو سره کامیاب شوی دی او آزاد امیدوار ساجد نواز 15,19 وټونو اخیستلو سره په دویم نمبر باندې دی. دا د پیښور د حلقه ان اتشتم ان 28 چې ورته ویلی شي د هغې غیر حتمی او غیر سرکاري نتیجه ده. دا وخت مونږ ته موصول شوې ده مشرق ټی وي ته. د جی وای امیدوار نورالم چې دی هغه کامیاب شوی دی 1,03,391 وټونه اخیستې دي. دغه شان آزاد امیدوار ساجد نواز چې دی هغه 15,19 وټونه اخیستلو سره په دویم نمبر باندې دی. دغه غیر حتمی او غیر سرکاري نتیجه ده. د پیښور د حلقه ان اتشتم د جمعیت علما اسلام امیدوار نورالم ایڈوکیټ چې دی هغه 1,03,391 وټونه اخیستلو سره کامیاب شوی دی. غیر حتمی او غیر سرکاري نتیجو تر مخه آزاد امیدوار ساجد نواز 15,19 وټونه اخیستلو سره په دویم نمبر باندې دی. دا د پیښور د حلقه ان اتشتم غیر حتمی او غیر سرکاري نتیجې چې دا وخت تاسو د مشرق ټی وی په سکرین باندې ګورئ. د جی یو ای امیدوار نورالم 1,03,391 وټونو اخیستلو سره په لومړي نمبر او آزاد امیدوار ساجد نواز 15,19 وټونو اخیستلو سره په دویم نمبر باندې دی. دا نتیجه غیر حتمی او غیر سرکاري نتیجه دا پیښور حلقه ان اتشتم ان 28 دا پیښور د نورالم ایڈوکیټ د جی وای امیدوار چې دی هغه 1,03,391 وټونو اخیستلو سره کامیاب شوی دی او آزاد امیدوار ساجد نواز چې دی 15,19 وټونه چې دی هغه اخیستې دي. غیر حتمی او غیر سرکاري نتیجه ده. دا د ان اتشتم پیښور نورالم چې دی هغه کامیاب شوی دی د جی یو ای امیدوار دی 1,03,391 وټونه اخیستې دي. دغه شان آزاد امیدوار ساجد نواز 15,19 وټونه اخیستلو سره کامیاب ګرځول شوی دی. دا غیر حتمی او غیر سرکاري نتیجه دي. د هغې د راتلو سلسله جاري ده. مشرق ټی وی ته د موصول شوي غیر حتمی او غیر سرکاري نتیجو تر مخه دغه نورالم خان چې دی هغه کامیاب شوی دی د جی یو ای امیدوار او دویم چې کوم امیدوار دی هغه د ناکامۍ سره مخ شوی دی. آزاد امیدوار چې دی هغه اخیستې دي 15,19 وټونه او دغه ساجد نواز آزاد امیدوارو د حلقه ان اتشتم د جی یو ای امیدوار نورالم کامیاب شوی دی 1,03,391 وټونه اخیستلي دي. دغه شان آزاد امیدوار 15,19 وټونه اخیستلو سره په دویم نمبر دی. ساجد نواز آزاد امیدوار دی او دغه شان دا نتیجې چې کومې تاسو ګورئ د مشرق ټی وی په شیشه باندې دا وخت دا غیر حتمی او غیر سرکاري نتیجې دي. د کوم سلسله چې دا وخت جاری ده.